când se va legă, da, e o măsură avană, da, de corona varie, de varie, varie, cea, da, eu se și-a neduc, ce lecea de a găiu și se ta sună mângă de cursă, mângă de asupra, eu se zic, în corona varie, da, că bimarici, da, de varie, ta sută, să farbește, da. Farmation de zidat par China na da shivi da China au Wuhan zio Wuhan city na au al tanbia mutale bumale ta taqriban 16 bumale bindino agita da ba shivi idan pa ki yaad len number da gade 80 dreera de li au au zamu malkum na spakesa spakesa registered di au ano بلتا ندغيو كوكير دوكام زمون كل मतलब दा सने दिदान प्रोटोकॉल शी मास्क वाची दरवाची एक वायरस से पदी वाले सही है और कोरोना वायरस सुपर स्ट्रांग जो दा पहुंचा है सिटी वो दाखिल नंबर दिया थाईलैंड मलेशिया और सेकंड नंबर बाद ईरान और थर्ड नंबर बिया 30 30 समझा دا ریسپیریٹری پرابلم سره کیږي کافی پرولام کف شي ټیګر شارټنس اف بریث شي دا کساغه ستوکیم مثلا نو بیا د دې سسپیکټ کیدې شو دا یو نه بدته لګي دا بیماری یو نه بدته لګي دې هم دې ریسپیریټری دغه معنی دا تاسو چې په نیوز کې ګوره کنه ټول ماسکونه چې دا کور کې بیګری دا سانس نه یو بل نه بدته لګي صحیح دی نو دې لپاره اوس پرې ویکسین چې دې نو هغه لاندې د دریاف شوې ای سرچ کړې ده د کووېډ 19 کووېډ 19 په نوم یو ویکسین دی ټرایل بیس باندې ده لکه هغه افیکیسي لا فلال دومره نه ده پریویلنت شوې صحیح ده کووېډ 19 په نوم د پریزنت سټاتستیکس چې نن 7 مارچ دی د دې پریزنت سټاتستیکس د دې تقریبا 9000 پلس د دې کیسونه دي 2000 اموات دي نه شوې دي او هغه میجورټی ان د چاینا اگی دا کلیم کی چمنگا پدی منی نکا کابو دا کو کنا باغ استو مینلی تھرو پریونٹ دی میجرز دل ہر جے کی دا سپرے کول انوائرمنٹ سبا کول اوشو او بل سکریننگ کنا یو نہ بلت نہ لگی چ کم سسپیکٹڈ دے چا گنا بلت نہ لگی پاکستان کی دا سٹیٹس دے ٹوٹل اوس اپریٹ 26 سسپیکٹڈ کیسز دی 26 سسپیکٹڈ کیسز شپک چې دی کنفرم کیسز دی دوبه کراچۍ کې دی جی اسلام آباد کې کیسونه شته چې کنفرم دی او یو په کې جیب کې دی کی پی کے کې 26 چې دی هغه سسپیکټڈ کیس 26 چې تاسو مو وی کنه دا کی پی کے غری کنفرم کیس دلته لا نشته صحیح دی جی نو 26 چې کیسونه دی په یوه کې زموږ د ثوابې دا دی کې موږ درې کیسونه سسپیکټڈ دی نو دې لپاره به موږ پریونٹو میجر زلو ای کی دانه چې موږ ته کم داسې مریض راشي انا چې هغه ته ریسپیریټری پرابلم دی دا د لپاره موږ سکرین کو سکرین دې پی سی آر په تھرو کیږي وایرس دې پی سی آر په تھرو سکرین کیږي ٹھیک ہے جی دا اینٹی باڈی سی دا بیکٹیریا رو دا د مسکو لپاره پی سی آر په تھرو سکرینینګ دې هغه موږ لکو او ای سری به موږ پریونٹو میجرز دا نه چې لاس صفه کول مین زموږ دا غوډه چې لاس په صفه کو ٹھیک ہے لاس په صفه کو ای نه لا با چې د خپل ځان مخه ور ساتو چې دریشي دا د زموږ سره ساده بل چا کستا یا دا غد ساده مونږه خونه لګي هم بل دا چې
مګه چې کم داسې ریسپایریټری پرابلم سره اوور کراउडینګ پلیس سی چرته چې ډیر خلک دی نو هغه زی بلک اوایډ کوو ٹھیک ہے څنګه چې د بسونو کې یو زی جمبل اپشن اور ټول ساس یو بسره دا غقی کنه مطلب شیر کې داسې سوک تقریر کې دا سره ودرې کې کنه دې د اوور کراउडینګ لکه یو سمال کې پښتې دای کې ډیر ځل کسان چې جمع شي کنه نو هغه شیزونو نه مونږه ل او کوشش وکړو چې دا کم ایجوکیشن مونږه شیر کو یو بل نه زپو دا به مونږه نور خلکو کې خورو چې د دې په باره کې اویرنس راشي نو چې څومره اویرنس نو څنګه چې دا غینه دا غتیا نه شو دا چین او د نور ملکونو نه دا غتیا نه مونږه خپل د علاقې کې دا مونږه دغه نه کوو ریپیټ نه کوو صحیح دی ان شاء الله کور دا زمونږ چې کوم ډیسکشن دا یو فروټفل ډیسکشن او کوشش وکړو چې دغه نور خلکو ته دا میسج ورسوي ډیره مهرباني.